رامنځته کیږي، یو ځل بیا تکرار شي او دا ځل به یوازې په افغانستان کې بندې نشي بلکې د دوی تر هیوادونو به هم ورسیږي. له همدې کبله اوس دا د نړیوالې ټولنې اړتیا هم ده چې له افغانستان سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي. خو آیا دا ستونزه یوازې په بهرنیو مرستو حل کیدی شي؟ آیا د افغان حکومت وسنی له 2014 کال څخه د مخه کاري لومړیتوب همدا ده چې ځان په دې باوري کړي چې نړیوال به افغانستان دا ځل یوازې نه پرېږدي، او که څه نور کارونه هم نیمګړي پاتې دي چې باید ورته لومړیتوب ورکړل شي او د افغان حکومت په واسطه باید هغه ترسره شي؟ که په ځیر سره پام وشي ټول لاسلیک شوي سندونه او دارنګه په راتلونکي کې لاسلیک کیدونکي سندونه د افغانستان ملي حاکمیت او سالمیت نشي تضمینولی، او پوښتنه دا ده چې ځینې لاندې مهم ځینې دغه مهم کارونه به تر هغې د افغان حکومت له لورې باید ترسره شي. نمره د سولې د خبرو پیل او د سیمې د هیوادونو په تیره بیا د پاکستان ریښتونې مرستې ترلاسه کول، هغه که د امریکا او نړیوالو د فشارونو په پایله کې وي او که د اسلامي هیوادونو په منځګړیتوب. دویم، پراخ اداري اصلاحات افغان حکومت ته پکار دي چې له 2014 کال څخه د مخه په امنیتي، اقتصادي او دارنګه د حکومتوالۍ په برخه کې پراخ اصلاحات، کاری اهلیت او شایسته سالاری رامنځته کړي. د دویم ګام د سم پورته کولو په پایله کې به له اداري فساد سره مبارزې ته لاره هواره شي. اداري فساد د امنیتي ستونزو سره یو ځای کولی شي ټول ستراتیژیک تړونونه او نړیواله مرسته بنده او یا یې د اغېزمنتوب په برخه کې خنډ پیدا کړي. دریم، د سیاسي ګوندونو پیاوړي کول. افغان ملت باید د سالمو سیاسي ګوندونو په وجود کې خپل سیاسي دریز د خپل هیواد د ملي حاکمیت په برخه کې پیاوړی کړي. اوسنی حکومت دنده چې د سیاسي ګوندونو په جوړښت او سیاسي پرمختګ کې هلې ځلې باید وکړي. څلورم، د راتلونکو ټاکنو لپاره زمینه برابرول د اوسنی حکومت دنده، چې افغان ملت د راتلونکي ټاکنو د سرته رسولو په ارزښت پوه کړي او په دې برخه کې نړیوالې مرستې او د افغان ملت همکاري سر له ننه پیل کړي. او دارنګه باید ژر تر ژره د ټاکنو د سرته رسولو پروزه تضمین شي چې ناپیلي بې پرې او خپلواکې ټاکنې به په ټاکلي وخت ترسره کیږي. پنځم، د لویو اقتصادي پروژو لکه د عینکو او حاجي ګک د کانونو د راسپړلو او د کار پیل د افغان حکومت لپاره لازمي ده چې د 2014 کال څخه د مخه د پورته د دغو یادو شوو دواړو کانونو کار په عملي توګه پیل او د نوموړو کانونو پورې تړلې ټولې د پرمختګ پروژې، هغه که د ریل ګاډي د پټلۍ غځول دي، که د نوو سرکونو جوړول دي او که دارنګه د نویو هستوګنځیو پلانونو عملي کول دي، باید هغه ترسره کړي. دارنګه د شمال د حوزې د تیلو پروژه باید زر تر زره عملي شي. شپږم، د ټاپې د پروژې پیل. افغان حکومت باید د نړیوال فشار او مرستې څخه په کار اخیستنې د 2014 کال څخه د مخه باید د ترکمنستان د ګازو د نلیکي پروژه پیل کړي او په دې برخه کې ټول خنډونه له مخې پورته کړي ترڅو افغانستان د سیمې هیوادونو ګټې یو له بل سره ونښلوي، چې په پایله کې به یې افغانستان د نوموړو هیوادونو له شره خلاص شي. دغه ذکر شوي کارونه د ستراتیژیکو تړونونو یا سندونو له لاسلیک کولو ډیر حتمی او ضروری دي، ځکه دا ګامونه کولی شي افغان حکومت په دې وتوانوي چې په نړیواله کچه د هر ډول سند د لاسلیک کولو د ساتلو او عملي کولو لپاره
جوګه شي. که افغانستان په یو آرام هیواد بدل نشي، هیڅ هیواد به ورسره خپل استراتیژیکي ګټې شریکې نه کړي، او کله به هم د اعتبار وړ حکومت چې د نړیوالو تړونونو د ساتلو ضامن وي رامنځته نشي. داسې پتل کیږي چې په افغان حکومت کې ښکېلي ځینې خواوې د ناامنیو، جګړې او بې ثباتۍ څخه سیاسي او اقتصادي ګټې پورته کوي، ځکه خو یې د افغانستان د بنسټیزو ستونزو د حل په ځای د نړیوالو سره د پیشو او موږک لوبه پیل کړې چې پایلې یې د ټول هیواد او افغان ملت په تاوان دي. له دې کبله باید د هیواد با رسوخه وګړي او سیاسي ګوندونه د نوموړو کسانو او د هغوی د شومو مخو مخه ډب کړي، او کنه اوبه به له ورخه واوړي. دا هم د محور لیکنه وه. محور سر لیکنه قدرمنو لیدونکو هم خپره کړې ده، او ډیره په زړه پورې سرلیکنه ده. غواړمه دا هم تاسې سره شریکه کړم. وایي د بهرنیو چارو وزارت د پاکستان د راکټي بریدونو ګیله د ملګرو ملتونو امنیت شورا تر غوږونو ورسوله، خو نه یوازې دغې شورا په تیرو دوه اونیو کې څه ونه کړل، بلکې د پاکستان بریدونو د ننګرهار ولایت پولې هم ولړزولې او په زرګونو کورنۍ کډوالۍ ته اړ کړې دي. دوه اونۍ مخکې د امنیت شورا په غونډه کې افغان خارجه وزیر په ډیره مظلومانه انداز ګیله وکړه چې د پاکستان له لوري بریدونه د دواړو لورو سیاسي او اقتصادي ګټې زیانمنوي. اوس خبره په دې کې نه ده چې امنیت شورا ولې اقدام ونه کړ، بلکې افغان حکومت ولې ونه شو کولی چې دغه شورا په بیړه دې کار ته چمتو کړي چې د دغه هیواد د بریدونو مخه ونیسي. او تر ټولو خواشینونکي یې لا دا چې د دغه دوه مخي هیواد د بهرنیو چارو وزیر په هغه غونډه کې چې زموږ وزیر د بریدونو ګیله کوله، په خورا جرأت بیا هم له افغانستان سره د مرستې سینه وډبوله. خو له هغې راوروسته پاکستان لکه یو ډول جرأت چې اخیستی وي، د دې پر ځای چې مهار شي، د کونړ تر څنګ پر ننګرهار هم د خپلو توپونو خولې راړولې دي. د ځایي مشرانو له قوله پاکستان پر سرحد باندې دوه سرشوخۍ ته لاس اچولی چې په څو ورځو کې یې د ګوشتي او لالپورې ولسوالۍ په نږدې نمایي سیمو تر نوي زیات بریدونه کړي دي. له دغو بریدونو وروسته د ګوشتي او لالپورې مشرانو د ننګرهار د والي په ګډون خپل غبرګونونه وړاندې کړل، او د پاکستان هر ډول ګواښ ته د ځواب لپاره یې چمتووالی وښود، مګر افغان دولت په لوړه کچه لا تر اوسه په دې اړه پټه خوله دی. او په دې وروستیو کې خو داسې ګنګوسې هم دي چې له دغه هیواد سره د دوستۍ په نوم د یو ستراتیژیک سند د لاسلیک خبرې هم کیږي. که څه هم دا تر اوسه معلومه نه ده چې له پاکستان سره به دا دوستي د کوم معیار له مخې کیږي، او دغه ګاونډی به رښتیا هم صادقانه وي او که نه وي. خو په تیر کې دا ښه په ډاګه شوې چې دغه هیواد له هره پلوه په تیرو لسو کلونو کې د افغان دولت مخالف پاتې شوی. کله یې د افغانستان په وړاندې وسلوال اکمال کړي او پټنځایونه یې ورکړي، کله یې پر افغان سوداګرو لارې تړلې وي، او یا هم په نړیوالو غونډو کې د دې پر ځای چې افغانان د دوی له لاسوهنو شکایت وکړي، دوی په خپله شکایتونه کوي چې د افغانستان له پولو وسلوال وراوړي. پورته موارد دا په ډاګه کوي چې تر څو دا ګاونډی په رښتینې توګه له افغان دولت سره نه وي خواخوږی شوی، او په دې اړه یې اجرایوي نړیوال ضمانت نه وي موجود، له هغوی سره هر ډول تړون یوازې د وخت ضایع کول او بې ځایه خوش باوري ده. قدرمنو لیدونکو، لکه څنګه چې پوهیږئ، زمونږ هغه ورځپاڼو ته ځانګړی شوی وخت پای ته ورسېده. نننیو ورځپاڼو ته کتنه د سهار 8 بجې او 30 دقیقې.